الله رسول فرمایي وای د ماپشین د منځ څخه مخ کې څلو رکعات سنت چې ما وتا کو او دو رکعات سنت ما وتا بعد کې کو د شپږ رکعات سنت مؤکده بلل کې جمع وتا خامخا کو د دیغه سره سره ولار سره دو رکعات نفل وک دو رکعات نفل د الله رسول فرمایي د جهنم اور الله رب العزت پرتا حرام وي چې کوم سړی ماپشین څلو رکعات سنت مش کو بیا دغه سبا دو رکعات سنت کو د پر سما بعد دو رکعات نفل نور ور سره وکا پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای د ابو داود شریف ترمذی شریف حدیث دی د الله رسول فرمای د جهنم ور الله پرتا حرام یی چې ته همیشه پر رکعات خو کو د فرض سه علاوه دو رکعات نور سره کو الله رب العزت دا اعزاز او مرتبه ترکه د قیامت پر ورځ تر ټولو لویه پریشانی د جهنم اور دی دلته د الله رسول و ما او تاسو شپږ رکعات کوو چې کوو دو رکعات نه پلور واچو د الله رسول فرمایي د جهنم اور الله پر تا حرام دی دا سنه خبره ده لیکن کول ډیر ګران دی کله به مش کوو تاسو کوشش وکړئ عزیزان والله څه معلومه ده الله رب العزت په پر یو معمولی خبره وبخشه څه معلومه ده الله رب العزت په دی ویو ورځ په منځ باندې زما استاد عبد الاباد مغفرت چي دی هغه پرمایدا خبره ختم سوله.